څو یار زما په شانتي نه ده په کلار ده، یار زما په شانتي نه ده په کلار ده، د ژړا زور لري خده په کلار ده، بے وفا او وفادار خو دواړه شوخی، بے وفا او وفادار خو دواړه شوخی، خدای خبر چې یار می څه ده په کلار ده، بے وفا او وفادار خو دواړه شوخی، خدای خبر چې یار می څه ده په کلار ده، اوس می زړه د مزغو هر کیسه اوري، اوس می زړه د مزغو هر کیسه اوري، اوس یې خغه زور او بده په قرار ده، تجربه مشهده یا په ژوند سکړي، تجربه مشهده یا په ژوند سکړي، کوم سړی چې په کاله ده په قرار ده، او خبر نه ده چې بدرنګ خوبونه ویني، خبر نه ده چې بدرنګ خوبونه ویني، چا ویل مشکور ویده ده په کلار ده، خبر نه ده چې بدرنګ خوبونه ویني، خبر نه ده چې بدرنګ خوبونه ویني، چا ویل مشکور ویده ده په کلار ده، مطلب عرض ده څه څنګه جنجال د تختیدلی خوب ده، څنګه جنجال د تختیدلی خوب ده، یار په مثال د تختیدلی خوب ده، څنګه جنجال د تختیدلی خوب ده، یار په مثال د تختیدلی خوب ده، او تر توای چې زه خوب کې درځم، تر توای چې زه خوب کې درځم، مینس کې دیوال د تختیدلی خوب ده، لکه آشنا چې یوا هم نه مني، لکه آشنا چې یوا هم نه مني، دغه سه حال د تختیدلی خوب ده، او تلله آشنا یې رانه هیر کړی ده، تلله آشنا یې رانه هیر کړی ده، ما سره خیال د تختیدلی خوب ده، تلله آشنا یې رانه هیر کړی ده، ما سره خیال د تختیدلی خوب ده، او هلته د یو سوال ځوابونه ډیر وي، هلته د یو سوال ځوابونه ډیر وي، چرته چې سوال د تختیدلی خوب ده، او په نیمه شپه کې چې ناشناس اورم، په نیمه شپه کې چې ناشناس اورم، عجب سیال د تختیدلی خوب ده، په نیمه شپه کې چې ناشناس اورم، عجب سیال د تختیدلی خوب ده، او مشکوره ما به کله سوچ کولو، مشکوره ما به کله سوچ کولو، دغه کمال د تختیدلی خوب ده، مشکوره ما به کله سوچ کولو، مشکوره ما به کله سوچ کولو، دغه کمال